نو دې دوران کې په دې راغو او څلور ډزې په دې مخ ویشتو د ته لاس اچولی. زه د ایس پي صاحب، د عمر افریدي ډي سي پي صاحب، د ایس ایچ او عمران خان بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ 2 جولائی کی شب کو بہت ہی المناک واقعہ پیش آیا. ایک کسٹم کا اہلکار عباس احمد کا، وہ رات کو 4 بجے اپنے دوستوں کے ساتھ گھر واپس لوٹتا ہے تو گلی میں اپنے گھر جاتے ہوئے 2 افراد آتے ہیں موٹر سائیکل پہ سوار اور اس کو پستول تان کے اس سے لوٹنے کی کوشش کرتے ہیں. عباس احمد کے پاس چونکہ اس وقت تفصیل ملے گی. جو علاقے سے ہم نے معلوم کیا ہے تو یہ معلوم ہوا ہے کہ آئس مار پہ چھوٹی موٹی باتیں کرتے رہتے تھے. اس طرح کی بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو اوریدونکو، ستاسو کوربه نواز منګل یم. ما سره ډېر زیات ښاغلی ایس پي کینټ جنید کرل صاحب، ډي ایس پي پشتخره عمر افریدي صاحب، ایډیشنل ایس ایچ او پشتخره هلال صاحب را سره موجود دی. تېرو ورځو کې یو ډېره زیاته بده پیښه مخې ته راغلې وه چې د کسټم یو ځوان ډېر د بېدردۍ سره شهید کړی شوی و. څه د شکمارو چې شکمار ورله لارې له ورغلي دي چې هر څه مزاحمت شوی دی یا نه دی شوی، خو د کسټم دغه یو ښکلی ځوان په دې کې شهید شو. په دې کې بیا د جنید صاحب، عمر صاحب د دې یو ټیم تشکیل شو. باقاعده 13 ورځ د دې بیا یوه مقابله وشوه. په مقابله کې چې کم دی هغه کم شکمار دی ویلی کېږي دا چې هغه هم د خپل تن له طرفه ولګېدو، هغه په دغه واقعې کې چې کم دی ہلاک شو. بہت شکریہ سر. یہ ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ رونما ہوا تھا. یہ واقعہ کیا ہے اور اب تک تفتیش میں کیا وجہ سامنے آئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ 2 جولائی کی شب کو بہت ہی المناک واقعہ پیش آیا. ایک کسٹم کا اہلکار عباس احمد کا، وہ رات کو 4 بجے اپنے دوستوں کے ساتھ گھر واپس لوٹتا ہے تو گلی میں اپنے گھر جاتے ہوئے 2 افراد آتے ہیں موٹر سائیکل پہ سوار اور اس کو پستول تان کے اس سے لوٹنے کی کوشش کرتے ہیں. عباس احمد کے پاس چونکہ اس وقت خود ایک پستول موجود تھا کہ تو یہ مزاحمت کرتا ہے، اپنا پستول نکال کے ایک بندے کو فائر کرتا ہے جس سے ایک سنیچر لگ کے زخمی ہو گیا اور دونوں سنیچرز کی طرف سے پھر فائرنگ کی گئی، جس کی وجہ سے عباس احمد کو 4 گولیاں لگی اور موقع پہ ہلاک ہو گیا. موقع پہ فوراً پولیس نے رسپونڈ کیا اس حوالے سے. تو اس سے یہ پہلی فائنڈنگ ہوئی کہ جو واقعے میں جو موٹر سائیکل استعمال ہوئی تھی وہ بھی چوری کی موٹر سائیکل تھی، تھانہ فقیر آباد کے حدود سے چوری ہوئی تھی. اور یہ موٹر سائیکل ریکور کرانے میں ہمیں اس کے ساتھیوں کی بڑی ہیلپ ہوئی کہ جو دوست تھے عباس احمد کے، انہوں نے ان کا سنیچرز کا پیچھا کیا تھا اور ان کو پیچھے سے ہٹ کیا تھا اور وہ موٹر سائیکل چھوڑ کے موقع سے فرار ہو گئے تھے دونوں ساتھی. بعد میں اس تفتیش کا دائرہ کار ہم نے بڑھاتے ہوئے علاقے کے CCTV کیمراز اور سیف سٹی کیمراز، ہیومن انٹیلیجنس، تمام تر وسائل کو بروکار لاتے ہوئے ان 2 بندوں کی آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی. تقریباً 1 ہفتے کے عمل میں DSP صاحب عمر افریدی نے اور SHO عمران، SHO ہلال، تمام نے اس پہ بہت خوب محنت کی اور 1 ہفتے کے اندر ان کو ٹریس کر لیا گیا. اور تقریباً کل کی شب ہمیں ایک معلومات موصول ہوئی کہ یہ لوگ یہاں پہ شاہین کالونی کے علاقے میں موجود ہیں، جس پہ پولیس نے ان کے گھر پہ چھاپا مارا گرفتاری کے لیے. پولیس کو دیکھتے ساتھ ہی ان لوگوں نے پولیس پہ فائرنگ شروع کر دی اور پولیس نے بھی جوابی فائرنگ کی. اسی دوران میں ایک ساتھی جو عبدالقیوم ہے، یہ اپنے دوسرے ساتھی عبدالرحمان کی فائرنگ سے موقع پہ لگ کے ہلاک ہو گیا. اچھا سر، یہ بتائیے یہ ملزمان کون تھے، کہاں سے تعلق ہے اور اب تک پولیس نے کیا کارروائی عمل میں لائی گئی ہے؟ جو ہماری انیشل انویسٹیگیشن تھی اور بعد میں کنفرم ہوا کہ جیسے ہمیں ایک وہ باڈی ملی ہے اور آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی ہے اس کی، تو یہ منک راؤ کا علاقہ ہے، وہاں سے تعلق رکھتے ہیں. آئس مار ہیں، ان پہ چھوٹی موٹی FIR پشاور کے مختلف تھانوں میں درج ہو چکی ہیں. اس طرح کے کوئی بڑا وقوع نہیں تھا کہ یہ پولیس کے ریڈار پہ ہوں ایز سچ. لیکن اس کے علاوہ یہ جو ان کے پروفائل ملی ہے کہ یہ ایک آئس مار تھے اور چھوٹی موٹی چوری کرتے رہتے تھے اور اور مزید سنیچی کے واقعات میں بھی ملوث ہونے کا شک ہے ان پہ. اچھا، پولیس نے جو مقابلہ کیا کرائم سین سے کیا برآمد اور پولیس کو کیسے پتہ چلا کہ یہ وہی ملزمان، ایک کلو کہاں سے ملی؟ کرائم سین سے ہمیں 5 MTs ریکور ہوئیں، جس میں سے پھر ہمیں پتہ چلا کہ 4 گولیاں جو ہمارا مقتول عباس ہے اس کو لگی ہیں اور 1 گولی جو ہے وہ
एक सिग्नेचर को लगी है। तो पहली आइडेंटिफिकेशन हमारी इस मदद से हो गई कि जो बंदा हमारे कल जिसकी बॉडी मिली है उस पर भी एक पुरानी बुलेट वूंड है, इससे उसे साबित होता है ये मौके पे मौजूद था। दूसरा, जो इलाके में इंफॉर्मेशन हमारी मौजूद थी और जो साथी उसके मौजूद थे, उसके दोस्त मौजूद थे अब्बास अहमद के, उनसे भी हमारी क्लैरिटी मिली है कि यही वो बंदा था जो इस वारदात में शामिल था। इसका दूसरा एक साथी भी है अब्दुल रहमान, जो कल के छापे के दौरान भागने में कामयाब हुआ है। हमें यकीन है कि जब हम इसको गिरफ़्तार करेंगे तो हमें इसके मज़ीद भी हक़ाइक़ सामने आएंगे और मज़ीद इसमें क्लैरिफिकेशन भी हो जाएगी कि इसमें यही शख्स इन्वॉल्व थे। शुक्रिया। थैंक यू। الله دې تاسو له ډېر زړه صبر درکړي. ستاسو بچی په کسټم کې و، د بچي هېڅ نعم البدل نه یې ښکلی ځوان زلمی بچی د نه دغه شوکمارو شهید کړو. دا بچی د څومره مودې نه په کسټم کې و، کله برتي شوی و؟ د 2022 کې نوکر شوی وم. عمر یې څومره و؟ 25-26 سال به د دغه چې دا کومه واقعه ورسره مخې ته راغلې دا یو ډېره زیاته دردونکې وه، دې نه څنګه خبر شوی؟ دا د کور مخې ته وه، بس چې ډزې وشي چې موږ راووتو دغسې دی بس پروت و او دوی منډې والې بس تښتېده. چېرته تللی و دا ډیوټۍ نه؟ او ډیوټۍ نه راغلی، بیا چې ته بل خلک وتې و بیا راغلو، دوباره بیا کور ته راغلو. ډیوټۍ نه او ډیوټۍ له دې نه مخکې راغلو د کور مخې ته پې دا کس؟ او د کور مخې ته بیا هم لیدلی و چې څومره ډزه دا لګېدلې و دا یاره چې داسې 3-4 ډزه لګېدلې. سید یې اغوستي و؟ نه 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 سید یې اغوستي کیسې میسې ورسره وي؟ او هر څه ورسره وي. اوس چې کوم دغه پولیسو چې کومه دا مقابله کړې ده، دا تن چې پکې هلاک شوی دی، نو د دې نه مطمئن یې؟ ډېر مطمئنه مدینه، بالکل تی مطمئنه مجي. څو بچي دي و؟ 2 زامن دي. 2 زامن دي. بل بچی دې څه کوي؟ هغه نه کوي څه کار، بېروزګاره دی. یوټیلیټي سټور کې و، هغې نه بس هغه یوټیلیټي سټور ختم شو، بېروزګاره دی. الله دې تاسو له ډېر زړه صبر درکړي. کاکا ستاسو وراره و؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. دا دیدارګل زما ورور دی، عباس خان زما وراره. دا 10 منټه او 4 بجې وې د شپې چې دی ډیوټۍ نه راغو، نو دا سیګنیچران، دا شوکماران، دا چې دی د کور مخې ته د چې څه ټایم د پلار ته والد صاحب ته ور والو، نو دې دوران کې په دې راغو او 4 ډزه په دې مخ ویشتي او د ته لاس اچولی. زه د ایس پي صاحب، د عمر افریدي ډي سي پي صاحب، د ایس ایچ او عمران خان او د نورو بچو، زه د پولیسو والا ډېر مشکور یم چې دوی موږ سره ډېر ښایسته کارکردګي چلی. خو موږ عوامو لم پکار ده چې زموږ بچې شهید شي یا د غلولي پکار چې موږ راپورټ وکړو او پولیس زموږ سرپرستاله کوي چې موږ هم د پولیس شانه بشانه ولاړ یو، پولیس هم زموږ شانه بشانه ولاړ. ولې چې زموږ په علاقه کې په 23/3/2025 کې زما زوی فرحان د فوټبال پلیئر او دغلته کې ولګېدو او ما چې غلو سره کم کار کړی او الله پاک ته تحسین الله خوشحاله ساتي او هغه کومه کارکردګي کړې وه که نه، نو ما انجام ته ورسول، های کورټ، سپریم کورټ، شیشونه پورې ما ورسول. نو مونږ خلکو له عوامو لم پکار ده چې زموږ بچي باندې دا سینکشنران، دا غله شوکماران روزي، نو پولیس خو مونږ سره مدد کوي، خو چې مونږ هم د پولیس مدد وکړو که نه بچی. نو ډېره ښایسته کارکردګي کړې ده پولیس والا. عباس یو ډېر ښایسته بچی و، 3 کاله شو کسټم کې بړتي شو، زما بچی هم په کسټم کې دی، دی یو ځای بړتي شو. ډېر ښایسته بچی و، ډېر بهادر بچی و. او دا بوډا پلار دی، یو یې ورور دی، زه یې ترې یم، دی د تر زوی دی که نه. نو زه موږ د پولیس ته ډېر مشکور یو، موږ د ایس پي صاحب نه، ډي اس پي صاحب نه، ایس ایچ او صاحب نه او د پولیس دا څومره نوجوانان بچي چې دا زموږ دپاره قرباني کېږي، موږ هم پکار دی چې مخکې لاړ شو، موږ هم دې له قرباني ورکړو که نه. الله دې تاسو ټولو له زړه صبر درکړي. ګرانو کتونکو، تاسو دغه دا خبرې واورېدې چې د کسټم دغه دا ځوان چې څومره د بې دردۍ سره وژلی شوی و د شوکمارو له طرفه، بیا په دې کې د پشتخري پولیس چې کوم دی کاروایي وکړه، کوم چې په دغه جرم کې ککړ ملزم و. د پولیس دا وینا ده چې د خپل تن له طرفه په دغه مقابله کې هغه هلاک شو. د پولیس دا هم وینا ده چې دا کم یو بل تن دی دا به هم زر تر زره ګرفتار شي. ګرانو کتونکو، یو ډېره زیاته غټه او لویه او بده پیښه وه چې موږ ستاسو وړاندې کېغوستله. راکې د راتلونکي بلې خپرونې پورې اجازت د خپل کیمرمین امر سره. د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ، د مشرانو د کشرانو چې بیا دغه شانتې افسوسناکې او دردونکې پیښې زموږ او ستاسو
تر مخ نشي.